دا تیرا په خیراز غرونو کې د پښتو ژبه او ادب د خیرازې هلې دلی دا پښتنو د الفتونو په نغمزار کې د مین نغمه او د امن سندرې دا اورګزی پښتو ادبی کاروان لسمه کلیزه کې رنگارنګ شاعری او ګټورې سرګندونې خواندوره او ګټوره دستوره اسلامیا کالج ایټ پبلک سکول اینڈ کالج کې وکړې شو. په دوکانونو او د روزګار په ځایونو کې بورډونو باندې باید پښتو کې لیکل وکړې شي. پروفیسر اسیر منګل. دلته که د پښتو یوه اکیډمي جوړه کړې شي نو د پښتو پښتنو د پاره به ښې نتیجې ولري. ډاکټر حنیف علي. د سیمې د علم دوسته شخصیت او د دستورې د چیف ارګنایزر حافظ عبدالهادي لخوا پښتو کې د ساین بورډونو لیکلو او پښتو اکیډمۍ د قیام د کوشش ژمنه. تفصیله صدارتی ایوارد یافته شاعر، سیرنکار، ادیب، صحافی، دانشور، د عالمی پښتو جرګې چیرمن او د نیاز ادبی سنګر سینیر وایس چیرمن پروفیسر اسیر منګل ویلی دی چې د تیرا په سیمه او د پښتنو په نورو علاقو کې په دوکانونو او د روزګار په ځایونو کې بورډونو باندې باید پښتو لیکل وکړي شي. بلخوا نامتو لیکوال، شاعر، صحافی، ادیب، مصنف او د قادی اعظم یونیورسټي اسلام آباد ډایریکټر ډاکټر حنیف خلیل ویلی دی چې که د تیرا په ځمکه د پښتو یوه اکیډمي جوړه کړې شي نو د پښتو او پښتنو د ښېګړې دپاره به ډېرې ښې نتیجې ورکړي. دا خبرې دوی په میشتي میله تیرا کې په یو ادبي دستوره کې کړې دي کومه چې د اورګزی پښتو ادبي کاروان د لسمې کلیزې نمانځلو په لړ کې را جوړه کړې شوې وه. د اورګزو پښتو ادبي کاروان لسمه کلیزه د خیبر پښتونخوا د اورګزی زیلې د تیرا د ښایسته او خیرازه دنګو غرونو سیمې په میشتي میله کې ونمانځلې شوه. د کلیزې په موقع دستوره کې د ځایي شاعرانو، ادیبانو او لیکوالانو سره سره د هنګو، کوهاټ، خیبر، چارسده، پیښور او نور علاقو د قلم قبیلې ملګرو، قلمکارانو او ادبي شخصیتونو هم ګډون وکړ. د رنگ رنگ شاعری او علمی ادبی ملغلرو دغه دستوره دغلته په اسلامیا کالج ایټ پبلک سکول اینڈ کالج کې وکړې شوه. صدارتی ایوارد یافته شاعر، سیرنکار، ادیب، صحافی، دانشور، د عالمی پښتو جرګې چیرمن او د نیاز ادبی سنګر سینیر وایس چیرمن پروفیسر اسیر منګل د دستوري صدارت وکړه. نامتو لیکوال، شاعر، صحافی، ادیب، مصنف او د قادی اعظم یونیورسټي اسلام آباد ډایریکټر ډاکټر حنیف خلیل د دستوري مشر میلمه و. د نیاز ادبی سنګر جنرل سیکرټري امجد علی خادم، شاعر او ادیب حیدر بنگش، شاعر او لیکوال عبدالله زهیر او د پښتو مشهور کالم نگار، شاعر، مصنف او لیکوال فیروز خان صادق په دستوره کې د اعزازي مشرانو میلمنو په حیثیت برخه واخیسته. د سیمې یو علم دوسته او نامتو شخصیت حافظ عبدالهادي اورګزی چیف ارګنایزر و. شاعر، مصنف، ادبی منتظم او د پښتو بسیار نویس شیرولی خان اورګزی، شاعر او لیکوال اسد آیاز آیاز او سینیر شاعر او قلمکار حاجی جمعه گل گل اورګزی د دستور قربانه و. د نظامت چارې د کاروان روحی روان زلمی شاعر او لیکوال محسن اورګزی او زلمی زده کوونکی صمد جان تر سره کړی. د دستور پیل عبدالودود صابر د کلام پاک تلاوت کولو سره وکړو.
ورپسې محسن اورگزی د اورگزی پښته د بی کاروان د لسو کالو په سفر او د کاروان د کابینې په حق له یو تفصیلی مقاله وړاندې کړه. په دې موقع چې کومو شاعرانو په خپل خپل نمبر خپل خپل کلام واورولو، په هغوی کې امجد علی خادم، حیدر بنگش، عبدالله زهیر، ردوان دلگیر افریده، کریم افریده، اسماعیل جمشید، رضوان دلگیر، مختار ملنگ افریده، لقمان شاه لقمان افریده، وکیل خان لالا، خالد تیراوال، حاجی اسماعیل، فاتر افریده، اسد ملنگ، سمیع الله منتظر، نثار افریده، زاهد مجروح، انام اورگزه، خاطر اورگزه، عدنان اقبال اورگزه، مهربان اورگزه، مظلوم یار افریده، خلیل رحمان خلیل، زابط خان زابط، عباس خلیل، خالد اورگزه، دلبر ننگیال، مهر اورگزه، عقاب اورگزه، سیاد، دلبر ننگیال، اکبر سرحدی، ملت خان ملت، ریحان افریده، زیگر افریده، شبگیر اورگزه، منصف اورگزه، زاهد مجروح، قربان افریده و مشتاق توانی شامل. فیروز خان صادق دا اورگزه دا بی کاروان پا سفر سو خبری اکلی او دا شاعران استاینه اکلا. دا دستور کوربانو شیرولی خان اورگزی، اسد آیاز آیاز، حاجی جمعه گل گل او چیف ارگنیزر حافظ عبدالحادی اورگزی دا ملمانو منن اوکلا او جمن اوکلا چی راتلون که وقت که با هم دوی دا داس پروگرامونو تابیا کئی. مشر ملما داکتر حنیف خلیل او دا دستور صدر پروفیسر سیرمنگل دا یاد ادبی تنظیم دا هلو زلو او ادبی دستور پا راجوڑولو دا کوربانو و منتظمینو منن اوکلا او د پښتو ادب او ژبې د پرمختګ او ودې لپاره د پښتو د ادبي تنظیمونو په تاریخ او ادیبانو په تګ او دو رڼا واچولا. د دستورې په آخر کې ګډونوالو ته دستارونه ورپسر او شیلډونه او سندونه ورکړی شول. یاد دیوی چې د دین اولاند د شپې په حجره کې د ارواخات صادق سرگردان او ارواخات امیر اورگزی په یاد کې یو ادبی غونډه شوې وه چې
چې صدارت یې ډاکټر حنیف خلیل وکړ او پروفیسر اسیر منګل او امجد علی خادم پکې مشران میلمانه وو. نظامت محسن اورگزی او سیاد اورگزی وکړه. غونډه کې د ارواښاد صادق سرګردان په ژوند او فن شیرولی خان اورگزی خپلې لیکلې مقاله واوروله او د امیر اورگزی په زیار او خدماتو فیروز خان صادق مقاله وړاندې کړه. د دې غونډې کوربه اسد ایاز ایاز وو. په دې موقع محسن اورگزی، حیدر بنگش، انعام اورگزی، عباس خلیل، ملت خان ملت، ریحان افریدی، اکبر سرحدی، خلیل رحمان خلیل، شمیم نگار، نصار، عقاب، سیاد، شیرولی خان اورگزی، فیروز خان صادق، امجد علی خادم، پروفیسر اسیر منګل او ډاکټر حنیف خلیل خپل خپل کلام واورولو او د غونډې صدر د غونډې د مجموعي تاثر بیانولو سره د منتظمینو ستاینه وکړه. د غونډې په دوران کې د رباب او منګي یو وړوکې خو خوندور او زړه راښکونکي کلتوري پروګرام هم ترسره کړی شو چې ګډونوالو ته ډېر خوند ادبی غونډه نمخ کې مازیګر د تیرا د سپینو اوبو د یو خسته خوړ په خوا کې او د شنه ورشو په لمن کې په قربانو ملمنو لیکوالانو مشتمل یو غیر رسمي ادبی او علمی بندار تر سره کړی شو. په تیرا کې د دستوري په موقع او د دستوري نه بهر خسته ورشوګانو کې کاروان د ستورو تذکره جواکی ادبی ستوری تذکره پارانو سترگو اودیم او زن نور شعری مجموعه او کتابونه هم ادیبانو شاعرانو تا ډالۍ کړی شول. امجد علی خادم، پښتونخوا ټی وی، پېښور.